بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو به دا خبر ابزرو کړې وي کله چې سړی په کمره کې وي یا د په کرسۍ یا په کټ کې ناست وي او اچانک دا کرسۍ وسنډېږي د دې په سوچ کې شي په شک کې شي چې څه چلو شو خو چې کله دې دیوال ته دروازې ته کړکۍ ته یا پنکۍ ته وګوري هغه هم خوځي نو دې ډایرکټ د کمرې نه بهر وځي زلزله ده. خو کله کله انسان په ذهن کې داسې یو سوال راشي چې آیا دا زلزله کیږي څنګه دا ولې کیږي. نن به خبره کوو why do earthquake happens چې دا زلزله څنګه کیږي ولې کیږي د دې شاته څه وجوهات دي. د ټول لومړی به پیژنو چې earthquake زلزله وایي څه ده. ګورئ کله چې دا ځمکه اچانک وخوځي دې ته موږ زلزله وایو خو دا ګورئ په خپله نه خوځي د دې شاته یو عمل کیږي. د دې ځمکې لاندې چې کوم داسې راکس چټانز موجود دي د هغې کې د مسلسل دباو د وجې دا زلزله جوړیږي. مطلب دا چټان چې وي دا کوم پلیټس چې موږ وایو بوس مخې ته روان دي دي مومنټس کې دا مسلسل په حرکت کې وي چې کله دی یو بل څه داسې ټکراویږي دی دا دباو برداشت کوي یو حد داسې راشي چې په دې کې نور دباو د برداشت کولو صلاحیت نه وي دا وچ وي. چې کله وچ وي نو په دې کې چې دا کومه انرژي جمع شوې وي دا کومه توانایي جمع شوې وي دا ټوله एकदम خارج شي او چې کله خارج شي نو دا موږ سره سایزمیک چې کوم موږ سره ویوز دي د هغې په شکل کې کوم چې د زلزلې والے لهرونه دي په صورت کې داسې غیر چاپیره پیلاوېدل شروع شي. اوس چې کوم دغه لهرونه د ځمکې د پاسني سرفیس ته راشي د ځمکه خوځېدل شروع کړي نو دغه واقعې ته دغه ټایم ته موږ زلزله وایو. اوس دا زلزله چونکې په 2-3 سکندو کې پته لګي چې زلزله وشوه ډایرکټ اچانک سړي ته پته لګي خو دې شاته ډېر زیات ټایم وي دا دباو جمع کېږي دا موږ سره ډېر ټایم علي په دې کې ډېر کلونه دغه بلکې په هزار سال زرګونو کلونه په دې کې لګي. اوس دا زلزله راځي څنګه دا دباو جوړیږي څنګه د دې دپاره موږ د ځمکې دننه ننوځو چې آیا په دې ځمکې دا په کوم ځای کېږي د ځمکې لیر ته به ننوځو چې دا ځمکه څنګه جوړه ده. ګورئ د ځمکې 3 لیر دي. یو ته موږ کرسټ وایو. دا کرسټ موږ سره د ټولو اوټرموس لیر دی دا پاسنی چې کوم لیر دی د ځمکې دا موږ سره کرسټ دی په کوم چې موږ او تاسو ژوند کوو دا غرونه پې موجود دي دا اوبه پې موجود دي دا موږ سره کرسټ دی. د دې نه علاوه د دې نه بعد چې دې پسې کوم لیر دی هغه دی موږ سره منټل دا د کرسټ لاندې دی. اوس په دې منټل کې دا کوم چټانو چې موجود وي دا موږ سره ډېر زیات انتهایی ګرم وي مطلب ټوټل ملټ شوي نه وي پګلاویږي نه ډېر ګرم وي او هغه داسې بهیږي د هغې د حرکت د وجې دا کوم چې ټیکټانیک پلیټس وي هغه هم حرکت کوي او دې پسې چې کوم بل لیر دی هغه موږ سره کور دی. دا کور د دې منټل لاندې وي او دا موږ سره انتهایی ګرم وي دا لیر دا کور چې کوم وي دا انتهایی تقریبا 5000 ډیګري سنټیګریډ د دې موږ سره ګرمایش وي. او دا خبر یاد ساتئ دا زلزله چې کېږي دا موږ سره د کرسټ او منټل او په دې منټل کې بیا موږ سره چې اپر کم منټل دی نو په دې دواړو کې موږ سره زلزله کېږي ځکه چې په دې کرسټ او په دې اپر منټل کې موږ سره ټیکټانیک پلیټس موجود دي او دې ټیکټانیک پلیټس د وجې زلزله راځي. اوس به پوهېږو چې ټیکټانیک پلیټس څه ته وایي. نو ګورئ دا کوم چې پاسنی لیر دی دا کرسټ دا خو مونږ وایو چې د ځمکې دا پاسنی پټ دی که نه خو دغه پاسنی چې کوم تحت دی دا مونږ سره وړو دا مونږ سره داسې ټوکرو تقسیم شوی دی مطلب مختلف ټوکرو تقسیم شوی دی یو ټوکړه بل ټوکړه او دغه ټوکرو ته مونږ ټیکټانیک پلیټس وایو. د کومو ټوکرو ته چې دا پاسنی پټ تقسیم دی ته موږ ټیکټانیک پلیټس وایو. دلته اوس دا خبره یاد ساتئ چې دا ټیکټانیک چې کوم پلیټس دي دا موږ سره مسلسل په حرکت کې دي روان دي څه داسې دي چې څه موږ سره یو بل سره یوځای کېږي څه د یو بل نه جدا کېږي څه مثال داسې یو بل سره په کنارو باندې روان وي دا پلیټس موږ سره روان وي. د دې د حرکت انتهایی سست وي په دې وجه موږ ته محسوسېږي نه چې ځمکه چورلي دا ګرځي دا خو موږ ته نه محسوسېږي که نه خو
دا تقریبا په کال کې یو څو سنټي میټر موږ سره دا حرکت کوي، خو ډېر کلونه پس دا وړوکی حرکت براعظمونه هم چینج کوي. د دې له وجې زلزلې هم راځي، د دې له وجې مطلب نوي غرونه هم جوړېدی شي. اوس د دې را دومره وړوکی د معمولي غونډه کې مومنټ او دومره غټه زلزله څنګه پیدا کړي؟ نو خبره به کوو چې هاو ډو ارتکویک هیپن، دا زلزله څنګه جوړیږي، څنګه دا واقع کیږي. تر دې پورې خبره کلیر ده چې پاسنۍ لیر چې ځمکې کم کرسټ دی هغه موږ سره د مختلف ټیکټانیک پلیټس نه جوړ دی، ټیک شو، او دغه پلیټس موږ سره حرکت کوي. اوس ګورئ چې دا زلزله راځي نو بیسیکلي دا د سټریس او د دباو د وجې راځي. لکه مثال په تور باندې دا یو ټیکټانیک پلیټس دی فار ایگزامپل، او دا موږ سره بل ټیکټانیک پلیټس دی. دا ټیکټانیک پلیټس داسې روان دي او دا ټیکټانیک پلیټس داسې روان دي چې مثال په تور دا دواړه یو بل سره رایوځای کېږي، دا کوم باونډري چې دی په دې باندې داسې رایوځای کېږي. دا خو چونکې په مومنټس کې دی، خو اپوزیټ مومنټ یو داسې دی یو هغسې دی، نو دا موږ سره دباو برداشت کوي برداشت کوي برداشت کوي برداشت کوي، یو حد داسې راشي چې بیا دا نور دباو نشي برداشت کولی. چې نشي برداشت کولی نو ګورئ یا به دا پلیټس په بره ځي یا به دا په ښکته باندې راځي. د دې په وجه باندې دا کومه انرژي په دې کې سټور شوې وي دغه ټوله انرژي एकदम ریلیز شي، خارج شي. نو چې کله دا خارج شي دا کوم موږ سره سایزمیک چې کوم ویوز دي، دا کوم زلزلې والا لهرونه وي دا جوړ شي. چې کله دا جوړ شي د دې په وجه باندې دا لهرونه چې کله د ځمکې سرفیس ته راورسي د ځمکه په خوځېدو باندې شروع وشي. خو دا خبر یاد ساتئ چې دا زلزله چونکې د دې په دې بونډرو باندې کېږي، ځکه چې دا بونډرۍ موږ سره یو بل سره رایوځای کېږي، د دې په وجه باندې دا موږ سره درې قسمه بونډرۍ جوړي. لکه یو موږ سره دی ډای ورجنټو باونډري، یو موږ سره ډایورجنټ باونډري ده، بل موږ سره کنورجنټ باونډري ده، کنورجنټ باونډري، او بل موږ سره دی ټرانسفارم باونډري. دا موږ سره درې قسمه باونډري دي. اوس ګورئ ډایورجنټ باونډري مثال په تور باندې دا یو ټیکټانیک پلیټس دی او دا بل ټیکټانیک پلیټس دی. دا د یو بل چې کله جدا کېږي ډایورج کېږي، ګوره دا دغه الټه مومنټ کوي او دا موږ سره دغه الټه مومنټ کوي، په منځ کې سپیس جوړیږي. چې کوم چټان دننه پیغلاو شوي وي هغه بر راوځي، دا میګما دا لاوه چې کوم وي دلته وګوره نوی ځای جوړیږي، مطلب دا دواړه چې کوم وي دا پلیټس یو بل جدا کېږي نوی ځای جوړیږي. او په دې کې هم زلزله مطلب پاسیبل ده. د دې نه علاوه دا کوم کنورجنټ باونډري چې ده نو په دې کې داسې چل وشي چې دا یو ټیکټانیک پلیټس یو ټیکټانیک پلیټس دا دواړه یو بل تر روان دي. چې کله یو بل تر روان دي دا دواړه یو بل سره داسې راورسېدي یو بل ځای ته، او چې کله راورسي دا دباو په دې کې پیدا کېږي. نو ګورئ که چې دا یو پلیټ داسې راغی نو شدید زلزله کېږي، انتهایی تیز زلزله کېږي. او که مثال په تور دا پلیټ دا دواړه یو بل سره شو دا داسې بره شولو، دې په وجه ماونټین چې کوم غرونه وي هغه هم جوړېږي هم زلزله کېږي. چې کوم په دې کې مطلب مثال په دې منټل کې تاسو ما وایي چې په دې منټل کې دننه دا رات چې وي دا موږ سره ګرم وي که نه دا میلټ کېږي. نو اوس دا چې کله بهر راوځي دا لاوه چې کوم بهر راوځي د دې په وجه هم زلزله کېږي. درېیم دی موږ سره ټرانسفارم باونډري، لکه مثال په تور باندې داسې چې مثال دا یو ټیکټانیک پلیټس دی دا بل ټیکټانیک پلیټس دی، نو ګورئ دی داسې روان دی او دی داسې روان دی، خو د دا باونډري یو بل سره لګي، نو په دې وجه باندې هم زلزله کېږي. دا موږ سره د ټیکټانیک پلیټس د وجې دا زلزله کېږي او د ټیکټانیک دا پلیټس دا مومنټ ولیکي. د دې شال تاسو ما ووایي چې دلته په دې منټل کې دلته چې کوم د اپر منټل دی په دې کې موږ سره دغه موجود دی، د منټل کې د دننه د چټان چې کوم وي دا موجود وي. دا چونکې ډېر زیات ګرم وي دغه ماحول، چې دغلته ګرم وي نو مطلب دا بهیږي داسې، د دې نه وجې دا ټیکټانیک پلیټس حرکت کوي. او چې کله دا ټیکټانیک پلیټس حرکت کوي د دې په وجې دننه ځمکه چې کوم ده دا خوځي، دا یې خوځېدو ته موږ زلزله وایو. اوس دا ساینټسټو دا پته څنګه لګي چې مطلب زلزله څومره وشوله. د زلزلې دپاره
چې کوم د دې لپاره کوم اله استعمالیږي نو هغه الې ته موږ وایو سیزموګراف. د دې په وجه باندې دا کوم زلزله چې وي دا موږ سره ریکارډ کیږي د سیزموګراف په وجه باندې. دا موږ سره هغه د هغه ماشین دی. د دې نه علاوه د دې او زلزلې چې کوم شدت وي هغې ته موږ میګنیچیوډ وایو. د دې د شدت ریکارډ کولو دا موږ سره د دې لپاره مخکې استعمالېدو ریکټرو سکیل. دا ریکټر سکیل به دې لپاره استعمال تاسو به اورېدي چې مطلب 7.0 یا 6.0 داسې ریکټر سکیل وي. خو دا خبره شته سره یاد ساتئ چې ګوره په دې کې د یو انسي دا پوینټ دا فرق نه دی، مطلب د 6 او د 7 په منځ کې یو پوینټ دی که نه. خو دلته د زلزلې دا خبر یاد ساتئ که دا یو کم و مطلب 600 او بیا بل 7 دا 7 د 6 نه دا 7 دومره زیات لکه 30 ګونه زیاته انرژي دا ریلیز کوي. دلته خو صرف د یوې انسي فرق نه دی ریکټر سکیل کې. خو ماډرن اوسو چې کوم موږ سره کوم سکیل استعمالیږي هغه موږ سره دی مومنټ میګنیچیوډ سکیل. دا موږ سره اوس استعمالیږي د زلزلې د پیمایش لپاره. دا موږ سره مخکې استعمالېدو. دا موږ سره کوم سایزمیک چې کوم موږ سره ویوز دي هغې به صرف ریکارډ کولې. دا اوس دا چې دا موږ سره دا بالکل دا ریکارډ کوي چې دا مومنټ چې مثال په طور دا ټیکټانیک پلیټ د یو بل سره یو بل پوزیشن جدا کو څومره جدا کو دا موږ سره د پیمایش کولی شي. د دې نه علاوه چې څومره انرژي په دې کې ریلیز شوه دغه موږ سره د پیمایش کولی شي. نو دا موږ سره ماډرن دی. ټیک شو. د دې نه علاوه اوس آیا موږ تاسو دا ویلی شو چې په پلان کې ټیم زلزله راتلی شي. دا خبره د دې پرډکشن چې وي دا پیشنګویي دا سچ ثابتېدی شي او که نه. دا به یاد ساتئ. ساینټسټ ته دا معلوم دي دا خو پته چې مطلب ځمکه مومنټ کې د ټیکټانیک پلیټ د وجې زلزله راځي. خو اګزیکټ چاته ګورې پته نشته چې په پلان کې ځای کې پلان کې ښار کې په دې ټیم کې به زلزله راځي. دا هېڅ چاته پته نشته دی. البته بعضې غالبا ملکونو کې چې کوم موږ سره ارتکویک ارلی وارننګ سیسټم دی غالبا داسې یو لفظ دی دا استعمالیږي چې مطلب هغه چې څنګه زلزله شروع شي نو مطلب هغه لومبي چې کوم ابتدایي لهرونه وي هغه محسوس کړي او د لږ ټیم دپاره خلکو ته اګاهي ورکړی شي. خو نور اګزیکټ پته ګورې چاته نشته دی هېڅ به کله راځي او څه ټیم به راځي. دا خو ساینټیفیکلی او چې مثال په طور باندې د ټیکټانیک پلیټس د وجې زلزله راتلی شي او ټیکټانیک پلیټس مومنټ کې او په دې کې دباو جمع کېږي دغه دباو د وجې چې کله انرژي ریلیز کېږي زلزله راځي. اسلامیک پوینټ آف ویو سره په دې کې دا خبر یاد ساتئ چې د زلزلې باره کې قرآن مجید کې ذکر هم راغلی. اوسو دا زلزله راځي نو دا آیات هم موجود دی چې په ځمکه کله فساد کېږي په لمده او په وچه باندې د انسان د اعمالو د وجې کېږي. ټیک شو. اوسو مطلب زلزله راشي یا نور قدرتي آفات راشي نو په دې ټیم کې دا یو خبرداری وي چې مطلب سړي له پکار دي چې مثال خدای پاک ته متوجه شي په خپلو ګناهونو باندې توبه استغفار وکړي. نورو ساینټیفیکلی چې کوم مثال په طور باندې دی وجه چې کم وجوهات ته وجې راځي هغه دا دي. نورو اسلامیک پوینټ آف ویو سره هم مثال په طور باندې دا یو قدرتي آفات دی. اوسو څه ټیم به کېږي کله به کېږي په کوم ځای کېږي څنګه به کېږي د دې لا چاته پته نشته دی. اوس تاسو په کمنټ سیکشن کې د خپل رای اظهار وکړئ چې په دنیا کې د ټولو نه زیاته زلزله کله شوې وه کوم ځای کې شوې وه څه ټیم شوې وه د هغې شدت څومره و او څومره خلک د هغې د وجې مطلب نقصان ورته رسېدلی و. جزاک الله.